سلامونه ملګرو سلامونه اختر کاکا اوس د شګې نه راورسېده اوس او کاکا تکو نه راورسېده د راروانې دو رارسېدو سره سم پر سم مینهوالې پر سبکې سیرا شګېوال ډالې کوي او پخوانۍ سلوکې دی خاص الخاص مسافرو ته څه وایي کاکا اجازه دي څه وایي مسافرو ته خیالی جانانا و خیالی ولانا